Ako narxazade khudade khaka gotsu da ga khunada tso ti dinai da ta khude khaka che khashe oi da dinai o pojra ki parakh nashi kawe gariba mana na ki aga khuzma ti aga spray video di le dale da bate wal telo botal ra la ra wala mal telo botal bi dala khaste o ho aghi million across kadi di khude da kar ka kache jar kar دبل ٹیم دای سره میچو نه کید ته خرابې شکیله ما خو اوریدلی او صرف چې ته خرابې خبرې کې غلط گپ لګې لیکن ما اگر ستا میچ ته زنه سو ما تا ته قتل تا غلط خبرې کول اے ما تا ټریپل ټریپل مجھے 1000 پلی چاہیے تاکہ میں اس پہ پنشمنٹ کروں اوکے نہ تو چرالی تو چرالی مال چ فور فلاور پاس غو یو یو گولو نہ زردا فور فلاور مل کر سالور گولو نہ سالور گولو نہ ولے غر کر سے اس میں پورا چور کو پڑو الیان گولو نہ یو گول رولا یو گول الیان یو گول رولا ایوا بیا مخرب گیا من نه یا یو دوه کسان پکې نور را پرې دی بس یو بل الیان ګلو نو یو ګل رولا الیان یو ګل رولا واه یو کس پکې بل مر کر ٹرپل لے ٹرپل ڈبلیو مجھے ٹرپل چاہیے یو ګل پکې ولا 1000 پلے کرو یو ګل 1000 زیادہ خود نے ایک بختو او یو ګل شکیتا و سبالی ناری مرګر ټریپل دې نه دار ولا ورکې درګا ټریپل دې ټریپل کې پلی کړ نه وې دې جوړو شي کې نه جوړو ما ټریپل دې مرګر ټریپل دې ټریپل 1000 1000 پلی کړ دې جڑا گانو پر ڈاکٹر را لے علاج ہم کئی والا کزستا خاون شم تو خوب ما غار کے کلب را نہیں جڑا جوڑے کلب سڑے جوڑے کلب خبر ہو رہا خبر ہو رہا شکیلہ شکیلہ خبر میں پوری دلی تا دیر خب پنشمنٹ والا خراب پنشمنٹ سیف سٹینڈ اجنین لا جنین لا سوک سیف سٹینڈ پنشمنٹ نہ ور کئی اجنین نہ دایا تو خدا نے بخت غر کڑے مزو تو خدا نے بخت غس الک دے ہا اخه په دې اوپر د هر څه مال لري کړل تا قصې شو نه پوښ وای ستا خپل وال خدای دې غر کا کبو ها ما دې پنس نه تي خو دا غل نه ده دا جنې خونه ده ها ګور چې زو سترګې پټې کوم نو زو د جنې نه کم کارم ها ته خو بی بی غاړه ښکارې شکیلا چې څه کارم بیبی غاره بیبی غاره آچی شیل اگه سلورم مخلوقی لخزو پوار پیدا ما خرابه گی خطا آچا لورم مخلوق ده لکه ده دریم مخلوق نم پیسی تیر شوه ده آه ده غدی تا خوده خکا از منگا کلی که یا وزرگا بیا ورک شو یار مر شو پتا نشتا کلی وانو خوادو چال پیوشو هغه به د خطو څو بولاتلو ګذر ته وب به راوړل ته 3000 پلی پنیشمنت پی کوو وکا ډبل ډبل خو میرات کو د سیپ کې بلی نه نه بیبی غاړه نه ما زړګا خو ټیک ټاک سړای ما خو بس غمونو والم ځکه را نه ربړا جوړ کړه شکیلا زه خو زه کته ته ویم کنه چې کله ته پاکستان ته به کله پاکستان ته راسي پاکستان ته ما پاسل کړل چاو چی او خرڅ کم به درته اوه کنه والله کا پاتا راتا لگی زړګه جب کی می روپای نشته چې روپای می جامه کړی بیا زما ماړی دوم را جامه کم چې زما بس کار کوي ته چې دی ټیک ټاک نه سه تا څه خونه نه سه ټیک ټاک روپای خو بل چاله ور کوم کنه والا غلې کې دا ګوره خبره خلې دا ونه باسي چاله ورکه شکیلا ویډیو مې دا در لګلې دا ما سار کتلې و خو نیمه مې کتلې و درې غزه پورا ګورم نه نه به میوټ کا میک میوټ کا نه نه ما هډ ان فری کې بیا اورم ټنشن مالا وعلیکم سلام ټولو ته سلام دې خپې دې څنګه شوې خپې غر کې دې ډبل ټاپ کې خپې پری